الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد دروجی د مسائل په اړه کې د مبارک درسونو او د مسائل بیرې دود د امام ابن حجر رحم الله د مشهور کتاب نه بلوغ المرام باقي کې مونږ په کتابو سيام کې ومه نمبر حدیث تر رسیدلیو چې هغه حدیث د حفصه ام المؤمنین رضی الله عنها دی پږي کدا دی مل لم یوبیت الصیامه قبل الفجر فلا صیامه له چاچی د سحر نمخ کی نیت ونه کو د روجی د پارا نو روجی ونه شو د دې خبره وځاحتوم شه چې دا حدیث پدې کې اختلاف دی چې دا مرفوع دی او کدا موقوف دی او راجه خبر پدې کې روایت الوقف لم ترجی ور کړی شوی و <شي> اكثر محققين ومحدثين دي له ترجيو ورکړی دي چې دا, دا روایت موقوف ته په حفصه باندې بیا دا رقطنی رو ای روایت په کېولاو صيام لمن لم يفرضه من الليل او موږ یذ دین دا, دا فائدروږي چې دا مساله د فرزي روجي د پاره ده د نفلي د پاره نه ده د نفلي روجي مساله په ان شاء الله نن راشي نو یذ حدیث لاندې موږ یو دو دریم مسئله بن کړي یو خودګم مسئله بن شی وچی د حدیث مرفوع دی که موقوف دی دوی مد د مسئله بن شی وچی د نیت کولو صحیح کوم دی د فرض او جی د پر دریمه د مسئله بن شی و چی نیت په خوله باندې ویل نشتی نیت د زله ارادې ته وای او چې سره پښمنه کی ډوډی ته نه استه نو ستاسو څخه هلې چې دي اسنهسته ودې چې راسته دي د پاره وي سبر او جنسم دګیټری نه توي کنه نو دا خو بیا عقل به فزيني کته دي ته پوسو کیږي چې څه کوي دوی ما ته پته نشتی چې زسکو و وليل کې پښمنه کې وري ډوډي خورېره ما ته پته نشتی چې زسکو نه دوی چې سبر او جنې سما دکه د زړه د اراده چې ردی ته سووي دې ته نیت وې در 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 په دې حدیث کې یو بل مسله بیان کوه غدا او بیا بدا په دې شروک چې آی در رمضان د میشتي لپاره یو نیت کافیره کنه د هرې ورځې لپاره به جدا نیتې دا مشهوره مسله د علماء په منسکی هېر یو سره دې د اولنی رمضان په شپه نیتو کو چې زبد رمضان دروږی نیسم دا در یو نیت کافیره كان هاري شpile بجدا جدا نيتكي. جواب ده لمسألة ده اللي كي بدي واختلافته. جمهور العلماء كسر علماء داوي. أو ده دا دا امام أبو حنيفة دايما مش عفيفي مم أحمد مذهبه منه. كده هاري ورزي ده باره بخبل نيتي. واجي ده ده لأن كل يوم عبادة. چکه چهر ورځ چې دا د ځان لپاره عبادت ته هر ورځان لپاره عبادت ته نو لازم بدلی عبادت لپاره په پا مخه نیت کې ته صبر او جنیسی د ځان لپاره عبادت ته بدلونیت کې بدرو چې به روزنی سي د ځان لپاره عبادت ته ویلو به نیت کې د جمهور العلماء او د اکثر علماء کوول دي دوی هم کوول د امام مالک رحم الله دی او د امام احمدي روایتونه چياو نيت يو نيت کافيري د ټولي ميشتي د پاره او د هاغه وجود پاره چې ا غفر له پسي لکه د کفاري روجي شي د قتل کفاره شوه يا د زهار يا رمضان پورز کې د کوروالي دوی ميشتي پرله پسې روجي دي کنه وې دي ټولو د پاره يو نيت کافيري دغه شندره مسلمان د میشت لپاره یو نیت کافی دی ها چې څو پور د نیت پرېښوې نه وي ووڅک دې شوش چې څړه په سفر لار د رمضان په منسکی او روزه ونی نو, نو غا نیت سه شو اړېشو مات شو وو سو بیا نیت کوي دوی دا وای او چې بیمار شوی نیت مات شو وو سو بیا ته نیت کوي اې یا مثال یو زنانه د روزي نیوي در رمضان د میشتې کې ډېر زیات رمضان د میشتې روږی نه سم په منسکی بهیز راغی نیت یې څه شو هغه ماته اوس بیا نیت کې ا بژع لمو دې خبرې لپاره ترجیح ور کړې داو په معاصرینو کې شیخ ابن عثیمین رحمه الله او زمونږ خپل الحمدلله په دې قلبه د ځړم مطمئنه چیرې د پورې میشتې لپاره یو نیت کافی دی چې سو پوری د نیت پرې شوي نه مات کړې شوي نه وو چې دغه حدیث کیدا دي کنه د عمر ابن خطاب مشهور حدیث ته و انما لکل امرئ ما نوا د هر سری د لپاره هغه سری چې د نیت کړي د او دنیت د دې کړي د چې د پور رمضان روجي نیسو نکيو نی سره مونته د وې چیر په منس کې چې د شپه بکې راځي لکه دا سوال به مونږ نه شو کولای شي په منس کې شپه راځي نو عبادت خو مات شو باندې نو مونږ وایو نه د ټول یو عبادت دی د شپچپدي منسکريزي د ام عبادت دی شروې د اسن عبادت دی د دې پر چپد شپک انسان ځان تکړه کی چې اورځو جوونی سي نو د ځان تکړه کول د وجید لپاره چب بدن کی قوت او طاقت راشي د ام عبادت ته کنه نو له شپم عبادت شو پوښي په دې مسلې کې نچش په عبادت شوه نو د ورسخه عبادت ټوله میاش یو عبادت ته والله اعلم که څوک زمونږ نه د ته پوښی کیږي د دې مسلې سمره سره دی اختلاف نو مونږ دی سو چې اوسو سره دی اولنی ورز د رمضان د نیشتلو جوړونی و نیته د شپې وکړو چې زبر سبا روزه نيسم یې زبوت رمضان دې مېشتي روجینی سي د روجونی او د نور د دو بيدون مخکي دې وده شو نور د دو بيدون مخکي وده شو او چیراپاسې دون سحر منځم شهو چیراپاسې دون سحر منځ اومشه او سده د دوی مروجه سیدا کناسي سې دې خدای غو کول مطابق کوم کې چې دایې چې د دا پوره مېش د پر يونت کافی دي او کوم علما چې دا وی چې نه ده هر ورځي د لپاره د هري ورځي د لپاره ځان لنیت نه کوي به وي چې د دوه مروزې سې نه ده ورینه لري سې چې وینې تی رشي په نه کړو هغه شپې ودو نو له مو په منځ کې چې اختلاف راشي هغه به د دې سمېلې د دې سمېلې په جوړیږي دا رانه بعد هدي شي کوم ده وه عليه الصلاة والسلام فقال هل عندكم شيء فقلنا لا قال فإني إذا صائم ثم أتانا يوما آخر فقلنا أودي لنا حيس فقال أرنيه فلقد أصبحت صائما فأكل رواه مسلم حديث عائشة رضي الله عنها ترجمه المشيل بيانكو عائشة رضي الله عنها ويتش دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم يرسل صلى الله عليه وسلم قرت رن نوتو هل عندكم شيء تسرسشتي كوركي لخرك قلنا لا ما نسخو نشتى فاني اذا صائم بزمار ثم اتانا يوما اخر ببلورة سراغي فقلنا اهدي لنا حيث نو من ورته دوي چې منته چ په حجیه کې حلوا راکړې ده یو خوږ شی هیڅ د خوراک هغه خوږ کېدل کې نه حلوا پښه وي پیغمبر سرسره مې اری نه ته راوړم ته وکه فلقت اصبحت صائما ما قصهر وجکړوا فاكله حلوی وکړه رواه مسلم د حدیث او مسلم رواډه دا حدیث امام مسلم را وړي دي او نور امامان هم را وړي دي بلکي اصحاب سنن واله را وړي دي شيوه د بوخاري نه کې دي سوي چې اخرجه الجماعه الا البخاري امام مسلم را وړي دي امام ابو داوود را وړي دي امام ترمذي را وړي دي امام نسائي را وړي دي امام ابن ماجه را وړي دي ټولو را وړي دي ټولو د حديث را وړي دي هغه حدیث د مسایل نمخ کې فواید ترڅو ذکر کوغه دا عائشه رضی الله عنها چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بکو تر هغه ویشتی له فارک موته نه په بسمارو جره دي دوی مې سې دیره وتی او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د غربت جوانه اين یو کې شویلې بهر ملګرو سرناسو له سحر مېزبه وکوبیا بناس ول تذکر او اسکار به وکړ چې وکړ به ملګرو سرناسو مسلې مسائل کوړه چې ورذن نشو عايشه ته وې سړي او چې نه رسوله سغنيشت تاسو د قربت ژوند او زمونږه شکوې شکهتون نه ختمي یو مسئله مون ترای شي دا کې دلته س د جون را ټوله لګه خون مون غټ وټ کو تاسو را زما سره چیرته دسی شي وی دي چې مون کو ترخه ليو وای جوړ خوراک سشتي ورته جوې سو میشتي چیرته دسی نه دي شي او هغه انسان چې هغه سید الاولین والآخرین ده او هغه د پیرم برن او سردار ده اګه کورته رزی و کور کیسشتوی نه سنشت د و م مسئله دې درو ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو شخلا قید خپلو بویان سره کور کیسشتي نه نيشت بځامه روي دې مسئله ختم شو دې ته وي د درو انسان خوې اوسه به د پیغمبر د خوې نو اخو د زمکه په د مخ درو انسان درنه دا غنه درنواله یز دکې اخلاقن دا, دا غنه اخلاق یز دکې نن سبا ډېر اکثر چې کور ترنو ششت او څنګه ديشته دا ستا فلر ستا مور به شپه نشیب کی مې ویچ چې دا ساجاخه مې کور تر اوستیدو زرالمستړ او په مخ خو لیر بېګ کور گیته سن دی په کړو دا څنګه دا ولی نه تماته د مخ کې نه ولی نه یو تا ولی نه چې سودانیش تداخیره خلکو د خوې ای الله مرهم او ربي جلل برحم کړې مسله لن دا ته مخ تورته را لید 64 اکلانی شي اوسه مروجه د پیغمبر صلي الله عليه وسلم ته ریته او کته غیرت غیرت ما ته سنډې نو د غیرت تیروال دی بوتلاندی کی او یې ما لن کچ چیز په دیوال دی لولمه غیرت پیغمبر صلي الله عليه وسلم حدیث کوی دا لن سوکځت غیرت نشتی او بیا زمانه زیات شو غیرت نيشتي او د ریډي غیرت ماته معلوم ده صرف غیرت پکور کې ولخزي په مخ کې چالي خزي ته چري وه هل اروه او د بوتشو اهلت کول په مخ او په تمیزي کول د ابوي سره او بدخلاق سره ول د ابوي سره او بدخلايستي سر مالولو بد او الفاز پکور کې استعمال درک مزي غیرت دي د غیرت خپل جيده خپل لوخي دي خپل طريقه دي پخ پیغمبر صلی الله وسلم رسالۃ اوس راجو دي حدیث کې مسائل ہوتا ډېری مصریده په دي حدیث کې اولنی مسله په کې داشوا چې د دا نفلی روجې د پر نیت د ورځې نه هم کولای شي د کوم ځای نه د مسله واغستې شي پیغمبر صلی الله وراغه ویښشتي ویني د جمعہ روجې دته کې ټیم نه روجې کړې د فرق د غریب فرض او پنافلي روجه کې ها مخکي کی حديث کیسه تیری شو چې د فرزي روجه د پربر لازم نیت د کوم وښنه د شپې نه وي نفلي روجه د پاره د شپې نه نیت پکار دي د خو اصل دی فوک چرته شو کې د ورځې نه کین هم کې کی دي شې دلیل په حدیث دی خو شرط پکیدا ده چې د نیت مخکي اغه سني کړی چې دغه سر روجه ما تي د امي یې وښید نو ته نه شته کړی کور تر شي سشتو سن یو زم ما رويځه نه دغه نه تاد سحر خاتون بعد هیڅ نه دی خورې نه دی هغه سکړي د ایس روجماتي او کور تر اله سشتي نشته زم ما رويځه دغه ټیم نه رويځه کول پدې کې هیڅ هر چیز نشتی اگر کدانې د ورځې نه شو او د علماء په منسکی په دې مسلې کې اختلاف نه نشته شې واي د امام مالک رحم الله علیه د جګه د خبره ذکر کړی دا ویننا کنافلید او کا فرزيده خونیت به د کلن کې د شپینه بکی هغه د تیرشه احادیث ذکر کوي حدیث د حفصه شکر ای حدیث لري شپينه باندې نه کوي خداګه د قول <سؤال> مرجوه دي رجه ده دی وجد لري خو زهده لیکنه او روایت سي مستنده او نور کتابونه کنده خو زه پیغمبر نه تلانه لري کړه دروږي او نه روجوا چکور ترغه و شنیشتی بو زما روج شو دي نه نه د و زه دلیله دا واځه د دلیل دی نو د جمهور اهل علم دا قول مضبوط دی په مقابله د قول د امام مالک کې او دلته دا فائدې ټول اوریدونکو ته ولیدونکو ته حاذره دي په بیان کې مګ بس خلک زنګ باریک وي وې د اهل حدیث سید د امام شفي په مذهب دي او دږي شریف امام ابو حریف په پورن ختیری او څوکېدا د امام احمد بن حنبل په مذهب دي طول تدوم چې دا ټول زمي باندې و خبر د هغه چا براجح او مضبوط چا سره ده لګي مخکې ډيري مسلې تیرې شورا روانې دي تاسو دې خبره ته سو سوچ کوئ و ځديږي ګورای امام ابو حنيفه امام شافي امام احمدوي وينفلروږي د پرني دور زم کې دي شي امام مالك وين لازم به د شپې نه کې دلیل ده دا ډیرو سره مضبوط دي په مقابله د امام مالك د دلیل کې منغو دا و خول راجحه دي التي <التأمان> موبوحني فهم دي امام شايفين دي امام احمد دي ده اسيدي عوامته وصورجي وجيدو دي امام سب دشمنان دي ده چويلي بلکي پر اون کا ابرز منشر مسئله تيري شو دي جمهور اهل علم يوقولو او دي امام ابو حنيفه بلو منوي دي امام ابو حنيفه سر دليل مضبوط دي نو ده سي زمو مباركي پروپيګند دي دي بس نام نهاد مولياني کي نن یو مولیس بیانچا مراولي ګومه ته ویدہ وره سوي نو الحمدلله په با اهله باطل وبندیر پر په راغله نو هغه یو سړی په سعودي ته لیدشي بیزی ګړي وبسایتي په دې کې سپکهم کړی دې مسافرو بلکې دا الفاظ استعمال کړي ویلو خانو پچی برټولې او یاو ټیکسي چلی یاو سبزی خرسي او یاو وي تر پالونه خرسي او د ټوله اشارات مې پويږه ورس نو یبه چې د پاکستان ترای شي افغانستان ترای شي ملک ترای شي په سری سپینټو کې چولې وي جی پیغمبربربر فرې دې دم کول او پیغمبر باندې وي چکوې مزدوري لته لوي نو تدا مسلې د کمزنیز دکړي یو غصب کاوه دی مسلمان کول په دې طریقې سره چې ټاو ټیکسي چلو او ته سبزی خرسه پولیس صاحب کړه او تجارتونه کول <مزدوریان> دا دی دی او یو مزدورینه کولې دا چې دایسه مزدورینه وې کړې او باسو بګې کړې دي په سیرت کې راځي چې د دې ډېری مزدورۍ د لاس دې لاسونه کې په پولې راځتلې وې لاسونه به شلېدل او مزدورینه کوله او یو بار کېسه بیا همدغه چې هغه وای تاسې دین معلومیږي او مزدورات دې ماده ستاسو د دې سره سکردي وسړي الله دې کی چې د بيزو په چیر ټوله کدو خانو راټوله او ګوشان راټوله تاته مسلې بین کړ ورسره دلیل ته جواب وکړه خبره ختم شو وسمه بځو سره شی ماتوږي ته چې دا مسلې بین کړ چې د ورځې نفلي ورځې لپاره نیت کول د سېیدی زه هم چې دا غلطی مزبوطه هم څنګه دیل بینک کله زه باګې باندې بیان کوم ځما خپل پرونی او کسره غلو او غوډه وسپنو کار کو او غمسدوري له انډیا ته تلو او غمسدوري له امریکا ته تلو او غیر هغه او هغه ماتوږي دا مسله ګلتاي دا سره ورشه مزدوری لګه هرځې تدزي کګه په سر باندې سپینټو کې راځي کګه پټ کې راځي کګه ټوپې پزري او کګه شرتور سر ګريږي مسلې چې کوم بین کړی دا مولانا صیب ته دا مسلې جواب ورک په سر سر د دغلی سره دا تری کده الحمدلله منګه زمنګ د منهج دی یاد کې ندور مع الحق حيث دار او نو دورو مع الدلیل حيث دا نو د دلیل سر تشور ل چې کوم تربت هو چور لږه وز دې کی چې دلیل کوم علما وسره مضبوط تمغو بده خبره مضبوطه او هغه ده چې د نفلي روجي د پر نیت د وزم کی دي شي الله پد نفلي عبادت کی اسانتي هم پیدا کړی دغه سوچ په کیو کی سره لکه اوس منزواله نفلي منز پناستم کوولیش اگر کې د ولړی تا پتی په سورلی باندېم کوولیش ها صرف دومره ده ک پناست دیو کو نه اجري سمره ده د ولړی نیم اجري ده بيدم اسلامي وخت را ده بتوم د فایده لپاره ذکر کو د علماء ومنس کی دي مسلکی مختیلاف ته چې دا کم شلای چی د مصپخین نه روجه کی یا د سحر منځ نه بعدی روجه کړه یا سوه بعدی روجه کړه د شړې دتبد پور روجي اجر ملويږي کله د دغه زينه د کم زينه چې نیت کړی د اجر بوطو ملويږي او راجح قول پدی کې دا دی والله اعلم انما الاعمال بالنیات اعمال درو مدار په نیتونو باندې دي نو نیت دروږي چې د کم وه نه کړی د د تو نه دی روجي چې صاحب یو هغه ثواب بوطو ملوي مخ کې بدت روجي ثواب نه ملوي خبرې په اصل کې د دې لپاره کولې چې لکه الله په فرض او په نفلو کې فرق په یTryGetValue سره اوس دی چې په دې ډېر زوی نو کې رب العالمین سہولیت په لکړې په نفلې باندې ته کېو شریته خوځه به ان کړې وي به وبلم سلام ده بس علماء دا وي وي سیدې د نفلو جيده پر نیت خو د ورځې کې دی شي خو د زوال نه بعد نه د زوال نه مخکې زوال نه بعد نه مسبخین د ازنچ کم ټیم کی کنه کې له کوم شې وسړه راګو یو به جو وی چې زه روزې شو وای دا نه کی او دا مذهب د امام ابو حنیفه او د امام شافی رحم الله مشهور کول ولي وې زکه چې اکثر ورسشوا اکثر ورستې راشو او لګ پات دې د نسنګ اوس نیات کې جم کول د امام احمد ابن حنبل رحم الله د ډیر محققین او علماو د غدادی چې هر وخت په اورز کې د نیت کو مشروعی شروع شو پسه شرط سره چې سې نه پوری او هغه سې نه کیږي سره روزه ما تي او چې انسان د حدیث کی سوچ کې دا و چې وین کومي نو د ما هم حدیث دی لکه به دې خبر وس و زه د دلیل نشتی چې د زوال نه بعد نه او د زوال نه مخکې صحیح ده والله اعلم دا قول مضبوط کړي چې دورځ په هر کیسه کې نه تو کو نو کې والله اعلم خه بلې ګټه برې تم ذکر کو دې حدیث نه بل ورسي پیغمبر صلی الله علیه و الیهم کور کې سو الحواشر لیګلیو نو پیغمبر صلی الله علیه و رحمه ای که چویو فر هم حنه کې روجې و وی وی, وی زمما ګوره سحر ما روجې کړې ده فرای کی فلقد اصبحت صائما فاكله یا فاكل به مکره د دین دا مسئله واضحه شو چی د نفلی روجې په مسکنیه ته روجې ما تولد جایز دی دا مسئله تو وسیه شوګل مطلب دا شو چې دی صيام النفل دا کومه ټول النفل روجي مساله بیان فرزي نه غره النفل روجي کی ابتداهم انسان ته اختیار او اتمام کی اختیار پوره کی او کنه پوره کی خو مستحب ده دا, دا په اجماع علماء سره روجي پوره کوو د کوم شي شک نشته چې دا مستحب ترې ته ده ځکه چې پری کی پمنسکینو اجر پسی شو اجر پاتې شو کړه دکه یو سړی د نفلی روځي نو له منسکي ماته کړ سید چیرکارینه جہیز نه لکه اجرتی اجرتی پاتې شو به په تدبندې قضا شتي او کنه نو مضبوط قول او راجی حقداده ول علم عند الله چې ټول نفلی عبادتونه چې دې په منسکي مات کړو نو به په تابنه قضا نشتي سوای د حج او د عمرې نه حج او عمره د به پورکه او اتم الحج والعمره لله نو د حج او عمره ځان له مثال نه او چې وسړې دی روزې نیوري د ورځې او په منسکی د دې دې روزينه او ته نو دکر جهیز دکنه نه جې جېز چې نفلي روزه ده د دې رب له مسرت لري شي وی دا چې د دې سړی ته اجر ملي ویږي او کنه نو د دې محققینو او علماو د دې ترجیح ورکړي دا چې راکمو ورځې چې ورځې د سومره وخې چې ورځې د دې ثواب ووته ملي وي او په دې ټول مسلو کې د دلیل د کړې انما الاعمال بالنیات کله چې مون 40 نووي درسونه کول دي حدیث باره کې مون ویلو کې د اسلام بنیادي حدیث دی بلکه نیم دین دې کې راځي نیم دین دا په دي طریقې سره چې هر ځکی د دلیل مستم خې راځي انما الاعمال بالنیات باز ولما وی چې نه روژه مته کړی صحیح شوه به بقظه راګرځي وي حدیث عائشه کې راځي چې ما وحفص روج نه ویلوه بیر ضرورت خوراک کې خوده شوموتزلو شومنګ ما تکررهږي وی پیغمبر وی چې د دیپورز د دیپورز بل ورځ روجو نی سي تاسو غوړو ما تکرې صحیح د دیپورز بیا بل ورځ روجو نی سي قزای راوړي امام ابو داوود او ترمذی راوړي خودا حدیث په خپل امام ترمذی او امام ابو داود کوم جوړ کړی دا وي په خپل کوم جوړ کړی چې راوړي او کثرت ثابتوم شي نو دسی به وایو چې د کی اختیار دی مطلب دا دی چې بیا قزاره وړي راوړ کین راوړی مراوړ بلکې په دې باندې الحمدلله یو دلیل هم شتي امام دارقطنی او امام بهت راوړی چې د پیغمبر صلی الله علیه پر کی دوړی کې خو دې شو نیو کسو انی صائم حیوي زم راجل نو پیغمبر صلی الله علیه و آله دعاک اهو کو تکلفلک استدی رورت داود کړي زاین است دې کړي نو وز دروجه ماته کا وسما کانه یوم انشیتا او د دې په زبانه به رجونی س انشیتا کډه وو گفت نو قذر اورد لازم ندی والله اعلم پدې باندې به تخت فوکو د مسلې وځه دي کنا تاسو پوجي کنا مخکوشئ چې تر اوسه کوتي هر مسله وځه بیان کو او هر مشارې سره په پوره پوره په تفصيل سره خبرو شئ مثالونه وینئ شدید لپاره چې د عبادت د عظیم عبادت کوم چې روان دي چې د بختر قیصر وشه ها دغه واټ سهلد ابن سعد يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر متفق عليه وللترمذي وللترمذي من حديث ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال الله عز وجل احب عبادي الي اعجلهم فطر ده لي او له حديث سهل بن سعد رضي الله عنه پیغمبر صلی الله علیه و آله یزال الناس بخير ما أجل الفطر خلق دا هغه وخت پوری بخير کیدی چې څو پوری دوی پرو جماعت کی تاجی کوي وځله دا غو مسالې خدمت مشوي د نیت لرؤیت او هغه مسالې خدمت مشوي ووسه مسله د پښمنۍ او د رو جماعتي شروع شو نو یې خلق دا هغه وخت پوری بخير کیدی چې څو پوری رو جماعت کی سکے تادیکی دا متفق علی حدیث دی بخاری او مسلم دا حدیث راوړې دایم هم ترمذی لا کوم حدیث شیلې دا بوخری را پیغمبر صلی الله علیه و علیه کی وی چې قال الله الله وی نو دا کوم حدیث حدیث قدسی حدیث قدسی هغه دی چې پیغمبر صلی الله علیه و علیه وی الله وی بې سوال دا, دا, دا اللا وی. اللا وی لی لی. دی چې قران خو مله وي الله وی الله وی دی کوم دی نو فرق حدیث قدسي کې او باغي حدیث کې پیغمبر رسول متمرفي په دې کې ډېر فرقونه دي یو فرق دا, دا, دا دی صرف د دې مسلې وضاحت کوي الله دلته ویلي الله دلته ویلي قران لفظ او معنا د الله تر افنه دي او حديث قدسي کې معنا د الله تر افنه ده او لفظ د پیغمبر صلي الله عليه وسلم دي يعني الله په دې معنی سره خبره کړې ده پیغمبر بیا غو بیان کړه پوښيږي د حديث قدسي لري الله سو اي احب عبادي اليا اعجلهم فطرا زما په بندګانو کې ماته ډېر محبوب اګه دي چې پروژماتیکي تایید کړي دا کومه معموله خبر نه راها الوي وي زما په بندګانو کې ماته محبوب چیزو سره محبت کوم اګه اګه شو کې دي چې پروژماتیکي تایید کړي دایم تلمزي رحم الله راوړې او ابن خزيمه ابن حبان امام احمدهم راوي دي او نجدينيج ديال فاس ديو بلته خو پديكي او راوي دي غتوي ليكي قرره ابن عبد الرحمن المصري بازو لموزع فكره دي او بازو يلي دي جنا دافو بثقات كليه او ده حديثو لامام ابن خزيمه امام ابن حبان شي كريم دي مخزدي مساله کینه نو زم ده نه نه نو زم ده یو خو تفصیلی مساله ده برخ په ځی کې بچته بیان کو ان شاء الله خو خلاصه ده چې د دې د حدیث مبارک لوی لوی محدثین دا ویلی لا باس به خبر نه ها بعض حدیثونه د دې شی بیان کړي دي د روایت د شریچ ولمو په حق نیوکه کړي د محدثین ځکه باز ائمو د تزيف کړي چې دا کمزور دی او باقی د دې سنن چې څومره راویان دي غټول ثقات دي ځکه بعض علماوی وې دا حدیث حسن په درجه کړي ویل چې چې منسکې په کې څوک ده قرأ ابن عبد الرحمن بلکې کوم دي چې وې دا حدیث صحیح لغيره ویل چې دا د دې حدیث پر ډیر شواهد دي دا مسلې د ډیرو حدیثونو ثابت ده دا مسله د ډیرو حدیثونو نه سابته لکه ګوره یو حدیث د سراج امام حاکم راوړی او زبربر ده خبر کوم چې رو جماعت وختي کول او پښمنه نه وخت کول د معمولې مګنی د ورلو عبادت دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوئی لا تزالو امتي د امام حاکم روایت کی لا تزالو امتي على سنتي ما لم تنتظر بفطر النجوم دا هغه وخت ته پوری زم ما امت زم ما په لار روان دي چې سو پوری روزما چې ګډی د ستورو انتظار نکړي سم نه ستورو انتظار نکړي یعنی دوم رمنه نه وخت کې چې ستو د يهودو طریقه ده د اهله کتابو طریقه ده هغه ستورو ته انتظار کوي نو دا هغه وخت ته پوری زم په امت زم ما امت زم ما په طریقه ده چې سو پوری تایید کوي په روزما چې کې يوهديس مما مسلم راوړی بایګی د سیدی چې ابو عطیه مالک ابن ابي عامر وی ویزه او مشرق من دوه په عائشه رضی الله عنها په سیلانو وی مونږ وتی چې يا ام المؤمنين ورجولاني من اصحاب محمد صلى الله عليه وسلم د وک سندي د پیرمبر په صحابه کرامو کې ییستوب کیری احدهما يعجل الافطار ويعجل الصلاه اږي اوچې دې روزماتم وختي کوي او منزم وختي کوي او غبل چې دې نو يؤخر الافطار ويؤخر الصلاه روزماتم لټ کوي او روزم منزم لټ کوي اغي دي تقوس کوي كم يو بكي روزمات را مخي وختي کوي او منزم وختي کوي وي مونږ او تي چې عبد الله ابن مسعود رضي الله أغدا كاركي ويعيشوي كذلك كان يصنع رسول الله صلى الله عليه وسلم دقي دا غمبر صلى الله عليه وسلم تريقا أغام دقي شان إمام أبو داود إمام بن خزيمة إمام بن حبان إمام حاكم طول رأولي. لا يزال الدين ظاهرا ما عجل الناس الفطر و یاد اوسته پوری د دین بظاهيري ښکاربي پر نور د دینونو باندې فرق به واضحي چې سو پوری خلک رو جماعتي وختي کوي لئن اليهود و النصارى يؤخرون ځکه چې يهود و نصارى لټ کول کی تاسو به لټ کول نکوي دا بونې دي مسله خلاصه دي د هديسونو د اشوا د رضوانو چې رو جماعتي به روجمات ابن موفت کی د وخت وی کی او بل حدیث وریشی پښمنه با سحر منزت نېج دی کی او لو خدای مثلا چې د دې صح حکم دی د روجمات وخت کول انه مستحب د لټیکا او امر پر غلی دی او دغه امر په دې چې متفقون عليه ده نو مستحب دي د مسلمان لپاره چې هغه پر جماعت کې تادیو کی او پښمنه لید کی څنګه چې کله ده خبر او ته یقیني پته وله کی چنور ډوب شو یی په خپل وی نی یاده اوسه ک په خبر وته خبر را ورسي د سکت په خبر سره وت خبر ورسي او یا موژنازان وکي اياده د غالب ګوماني نو به ډارې تي رو جماعتي کوي خ ديکه علت څه ده حکمت څه که سوق دته پوسوږي چې ولي د رو جماعتي وختي نو یو علت لوی ده د پیرمبر طریقه را جون دي کول دي من ګولي رو جماعتي وختي که ولي په ول وخت کي رو جماعتو وختي کول دا معنی چې خپل وخت نه را مخکي خو دې خپل وخت کي په ول وخت کي وکي ولي دي س کوي موږ د پیغمبر صل الله عليه وسلم طريق را ژوندې کو او حدود وصرا وصرا او حدود سره پولیس سره ودري او په دین کې شختینه کو تنطع نک او تکلف نک او د تکلف ته کنه یره کی دی شي نور لا نې دب شوې نو لك صبر وته وکړه دوه منټه صبر وکړه درې منټه دی په دین کې تکلف ته زیاتې کول دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا طریقه نو او حدیثونه کې تلل شوې یو ځگاه دی شکه امام ابن حجر وروړي دا بالله یزار الدین ظاهرا ما عجل الناس الفطر دیم حکمت پدې کې دایې چې پدې کې د يهودو سره مخالفت تي ماکه مې ما په حدیث باندې کړو تیر شې درسونه کې فصل ما بين صيامنا وصيام اهل الكتاب اكله السحر زمونږ د اهل کتابو دروږی په منسک فرق هغه د پېښمری د خورات شي ووګه پېښمنه لېټه کاوه غو سهر اذان تی نېج بید دی او غرو او بيداد بيدات په دې باندې پوښانو علما او سنوع علما ورت کړي نسبه د بيدات وروته ده او د پوښان را روان دي خو زموږ په له کو کې ډېر په زور او شور سره چی د پېښمنې کې با اذان لګمخ کې کوي وخت وي چې دې کې احتیاط دي کې سري احتیات او درو جماتي په ټینګ کې به یو سوه منټه لیټ کېږي د دې کې احتیات د احتیاط, دا احتیاط دا کم ځای راغلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کوي دا وخت په بری خلک په خیر دي چې سوه پوری ما عجل الفطر چې سوه درو جماته په ولني وخت کې تادی په کې کوي زهري کوي پښوونی باره کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لیټ کوي د زمونږ د يهودو نصاراو د پښوونی پمنځ کې فرق ده او ته و نه جی لګی لید کې دیک احتیاط ته دی کم... او پېشمنې لګی لید کو دی کې احتیاط لګی وخت کې کې احتیاط ته کم جی احتیاطونه تروباسي الله سبحانه و تعالی چې د شریعت لپاره کم کمې پولي مقرر کړی دا غوډې دني دی په کار او هلک المتنطعون حدیث کې راځي په دین کې زیاتې کوونکی تباہی او د عوامو سرزيته د قیامت پورس بده مولين د خبري جواب ورکي ورب بالكعبه ډير ګره ګټ خبره د معمولينه را تيچي د سحر د ټيم نه پاوست مخکي اذان کي او په خلکو روجي بندي د پاوست الله جي ل اجازه ورکړو چې خوراک ښه کوي ته به بنګو د معمولي خبره بې د ما حمد ځان په وخه شریعت غوې اجازه ورکړو جماعت کې خوري خوراک کو اسخا کو تبیم د درې منټه خلک راټینګ کړي دیول نو دایو بدعت او ناروا کار او نو مولوی د احتیاط ورکړي جن احتیاط په قران او بهدیس کې دی ټول احتیاط د پیغمبر صلی الله علیه و سلم په اړه کې دی احتیاط په دې کې چې دې دې چې وسړې دې د د د صحابه کرامو په نکش قدم روان شي نو د بيدعزه هم بډې ملكونه ولاقو کی دیر په شور او زور سره روان دي پېښمنی پېښمنی ټیم کی د ساره زند راه مخ کی کړي رو جماتي په ټیم کی د ما خام ځهن یو سومنتل کیولی د حدیث نبل مسلم صاحب ته شوا تشغل احاديث وارد کنه الله سووی ويزم محبت کوم دا هغه بندگان سره چې تا دي کې پر جماعتي کې ديزنه د الله لپاره د محبت صفت ثابت ديزنه د الله لپاره د محبت صفت ثابت الله سبحانه وتعالى د محبت صفت لري سنجي داګه د شان سره خاي أو الله محبتك دي سنري لك سنجتي المخلوق محبت دي دلا محبت, محبت دي والله اعلم ها وعن انس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى, صلى الله وسلم. عليه وسلم تسحروا فان في فان في السحور بركه متفق عليه حدیث د انس بن مالک رضی الله عنه په کتابو صيام کې د یو لسم دی او پیغمبر صلی الله عليه وسلم وی ته سحور او پښمنه کوي فان فی السحور یا فان فی السحور برکه ځکه چې په پښمنی کې الله دې برکت اچولای د متفق علیه حدیث دی په صحیح بخاری کې مشتي په صحیح مسلم کې مشتي امام بخاری راوړل دی باب برکت السحور امام مسلم روایت باب فضل السحور لاند ها دی حدیث کی دی السحور پیشمنی تیسویلی السحور السحور دا تکه مشتق تد السحرنا السحر او السحر اگر تیم ته وی لیکي چې اگر د سحر در خطون مخکيدي تنيجدي باز علماء دوي وی د سحر اگر رنا او د شپي اگر فرني چري چګړي ودي شي او مختصر د هغه قبیل الصبح د سحر درکتون لک سخت مكي دته وخت د سحر ویل کیږي یعنی د پښمنی وخت السحور او السحور دونه ویل جایز دي السحور چې کړو ولې شي په سین باندې زبر راشي نو هغه خوراک ته ویل کېږي په کم باندې پیشمنه کېږي لکه واست خوراک راوډ کې د ښو بدسترقام باندې د پیشمنې پر نه خوراک ته ویل کېږي سحور او چې په پیخ سره وي السحور نو بیا د پیشمنې کولو ته ویل کېږي نو په زبر سره ست ویل کېږي اخوراچ او په پیرښره د کارته د پښمنیت ویل کې اسحور او دوه ویل جایز دی خا دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر کړی ته سحرو پښمنه کوي ظاهر خو په دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر کړی امر د وجوب لپاره خدلته دا امر دی استحباب د پارې کی وسړوی چې څنګه وجداري چې اوس به حدیث راشي را روان دي چې پیغمبر صلی الله علیه و علیکم بکره دیسم کولای چې وېشال بکاو او وګد روجه ویني وا ته نه ما خام به تیر شو ما خام ځان به روجه وینم اته واله بیا وګی پښمنی ټیمره له او غبر روجه بیا بل ورځ ما خام به ما تکړه نو که پښمنه واجب ویني و د وېشال د مسلې پکې نه وی پوښي به خبر باندې کنه ها امام ابن منذر رحم الله په دې باندې اجماع د اهل علم رنقل کړی دی په دې باندې د مسلمانانو د علماو اجماع ده چې پېشمنه مستحب دی واجب نه دی نو ديني او فایده روته غدا که څوک بغیر پېشمنی نه روجه ونی سي نه روجه شي ده دته په سمګنه اکثر د عوام رونه خويند دی ډیر کوي وي زه وسوده و ما او پېشمنه مونږه کو یا طبيت مخنه او جده روجا شي وکنه بالکل صحیح ده بالکل صحیح ده د پېشمنه د پېشمنې بغیر روج نه و د رواضي او د روجم صحی ده بل مسله دی حدیث کې پیغمبر صلی الله عليه وسلم وایي چې ان فی السحور برکه په پېشمنې کې څه دی برکت ته د سبرکټ ته چې الله به دې پښمنی کې چاولې نو د دې برکات یاد کې یوسف ته ذکر کوا اولنې برکات په پښمنی کې دای چې په دې سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه را جون دی کول دي او د لوی برکات ته دا برکات زم چې سیر کفیده چې په دې سره د د چا طریقه را جون دی کی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ورسره را جون دی کی بس دا هم کافی دی يحدث كرزي ابو سعيد الخدري ورو دين حديث ته امام احمد روي دي ګور پیغمبر صلي الله عليه وسلم سوي السحور اكله بركه دي پيشمني په خوراک کې له برکت اچوري فلا تدعو مي بريدي پيشمنه پیغمبر صلي الله عليه وسلم مي بريدي ولو ان يجرع احدكم جرعه مما اگر کي غټو بس کي خسکي لازم چې پيشمنه کې بهورا فإِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى الْمُتَسَحِّرِينَ اَلَّا دَخَلْکو صفت به یعنی پاسمانونو کی سوجی پېشمنی کړي او ملائک د ابو د پاره دعاګانې وړي د معمولي خبره نه دا وره تا اَلَّا د دخَلکو خط ذکر کې پاسمانونو کی سوجی پېشمنی کړي او ملائک د ابو د پاره دعاګانې وړي دا بر کې دي کافی دی کنا دوین برکت د دې دای دی چې پدی کې د يهود او نصارو مخالفتي فصل ما بین صيامنا و صيام اهل الكتاب اكله السحر يهود او نصارو بسې چل کو چې د ود کې دون مخ کې به ډوډۍ او خورې شپې چې بود کېدو کنه ډوډۍ به اوړه نو بس هغه مونږ ډوډۍ او خورې وځینه بعد مونږ د پارسه نې دی راځي چې مونږه ووډې شو دا مثلا ما په اولنی درسونو کې ذکر کړی نبه په پښیمانی پکې نه کوو نو دا زمونږه دوي په موږ کې فرق دی دریم برکت پدی کې دا دی دریم برکت پدی کې دا دی چې روجب په ختريقي سره ونوي شي ورې چې پښیمونی سره بدن ته سملاوي شي تتقدم له او چې تقدم له شنو رغب په ختري کیسره ونويش يو حديث راځي م ابن ماجره وروله خوان د اور حديث پیغمبر صلی الله عليه واله واستعينوا بطعام السحور على صيام النهار وكد ورج جنسی نو مرستو غاړي په څه سره د پښمنی په خورا اكثر نو کته چې د پښمنی مطلب د کته چې د پښمنی خوراکو کوونو د ورځې ورځې روژنی وب تاسو شي ابا سن شي به پیغمبر وی ول قيلوله على قيام الليل او د مسفخین قيلوله کوي نو د شپې تا جوړه ته پاسې د مسفخین قيلوله کوي نو د شپې تا جوړه ته پاسې سو برکت شي دري سلورم برکت داري سلورم برکت داري په مبارک وخت کې راپاسي دي نو د واغاني بدللو غوړي استغفار بو غوړي تجديو سورکه ته منځ بو کی ځکه چې دغه وخت د الله درا کو زیدو د دنیا اسمان ته سی بوخاري سي مسلم کې حدیث دی چې الله را کو زیګ دنیا اسمان ته کړي له شپې د اخرې نې درې مې سپاتې نوچته پېشمنۍ ترپاڅېری درمبارک ووخېره پاسي اوس کزان له دعا غاڼې غواړي چې تجود کې کې ذکر او اسکار کې کې استغفار کې د برکت شوګې د پېشمنۍ تینزم برکتي د ولوده باخره نه ذکر کو د سحر موزبه د جمی سرو کې او پاولنی وخت کې به وکي د سحر موزبه د جمی سرو کې او س او پاولنی وخت کې به وکي او کوم شړې چې پښمنې لري په سینې دې د سحر په منځ کې وایي نه او چې د پښمنې نه کوي نو اکثر دسي چې یموس دی, دی بالکل پاتې شو لیدو بالله او یې لیټ کړي نو دا غبرکت ته چې پیغمبر صلی الله علیه اداي هدي حدیث امام مسلم صاحب ته شوا چې الله په بازو مخلوقاتو کې برکت اچوي لې صاحب ته شوا دليل على أن البركة تكون في المخلوقات، مخلوقات كما لا بركة تجي لكيو إنسان دا لا بكي بركة، إنسان كي بركة سنجي ديسي يا دا علم دا علم دلاسة باقي بركة يا دا بدن يا دا أخلاق يا دا مال يا دا مقامة ودا شرف دلاسة، نخلك فائدة داخلي خير تخلقه ترسي نخلكو يروي داسر عليه بركة دي. لکه یا کو علم وسر دی هر ځکه علم بياني نو د برکت دي ځکه چې خیر دي راشي یا بدن خلکو ته خیر چا سره سامان او چتای چا سره یوځي تر روان دي چا سره یوځي تا بل جته روان دي خلکو ته خیر و وغسته فائدې و وغسته یا مال وسر دی د غریبانو نو ثريت مانانو د دیندارو خلکو سره دار قسم خلکو چې لګه منډي وي دغه برکت یوسړې دی مخوریز دی خلکې خبره وری دلګې چالش سپارشي کوي چاله یو منډه چاله بلوي نو د برکت شو کنه نو د وشن الله برکت چولې د پښې کې په پښمنۍ کې بل مسلې به بیان کو چې پښمنه په سبسندي کول په کار دي ځواب دي مسلې دی دی معمولین معمولیش چې دې او خړو یادي وسکو په دین پېشمنه کیږي ځکه چې حدیث موږ سره تیر شو ما او سکت مکه بینکو ولو ان یجر احدکم جرعه مما که تاسو ګټه وبو کیږي خو غره پېشمنه کم یو دی غره پېشمنه هغه دی چې ست بدن ته پی طاقت میرو شي او حدیثونو کې تیزی راغلی دی چې کجوره په کی استعمال شي په دې خبره باندې تیزی لګري چې کجوره پکې استعمال شي لکه یمه بو د او د حدیث روړی شیخ البانی سې کړېم دي د ابو هرره د روایت په پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی نعمت شعور المؤمن التمر د مؤمن مزیددار پېشمنې ال کجوره ده نو پېشمنې په هرڅ باندې کی پېشمنې په هرڅ باندې کی هوره پېشمنې هغه چې ستا بدن تور سره طاقت ملو شي او کجوره پکې استعمال ول پکاري دي د پېښمنی وخت کم یودې نو دا صحور چې وتو ویله کی هو وختو سحر د کنه دته وخت دی او هغه ما وی چې دغه نه مخ کی دي سحر درخاتون لکه ست مخ کی او علماو په کی اختلاف دي چې پېښمنی د وخت د کم وخت نه شروع کیږي سحر د اسحر نو احناف علما دا وی امام حنفی رحم الله مزه ولا وداد شپې د اخرني شپه ګمې سچ دي کنه شپ شپ گوې څو کې تقسیم کاغره نه شپې شپګه مې چې شروع کې دین لري پېشمنی وب شروع او د نور علماوی نوې د نیم شپې نه شروع کی او مضبوط قول والله اعلم غدې امام ابو حنیفه رحم الله کړي ځکه چې وخت سحر راغد چې هغه سحر ته نش دیو نیم شپې نه هله لري دغه وخت نه بله مسره یاد کی سنت طریقه ملک سنت طریقه درچی پښمنه بلېټ کی لکه حدیث کی رازیله انس بن مالک رضی الله عنه زید بن ثابت رضی الله نبی یعنی و ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره پښمنه وکوه ثم قمنا الى الصلاه به ډېرک منځري لاړو حدیث ته پوسو کم کای نه بې نهو ما د پښمنی او د منځ په منځ کې څومره وو کو وي قدر 50 آیه لکه 50 ایتونه چې وي بز علماء د دې سند زبن کریدول سمته سوار لسمته د سټریج چې خپاره مې وي بالکل د هديس متفق علیه په صحیح بخاری صحیح مسلم کې نو د دینه د ثابت شو چی پښمنه و ها لټ کې ته دلته د سعودیه عرب کې او د مسافر چې کوم ملکون کې دی او بل طریقه جوړه کړې د شپې په یو بجو پښمنه کوي او په دولسنی می چې کوم په کار نیو فارغه اين او دغه ټیم کې پېښمنو کې به ودیش دا د سنت خلاف طریقه ده پېښمنه په سحر ته چې سمر نېجدي کوي شي ویګه خو د مريم مليټ کوه چې به د منصار باندې غوې وبن وني او خره منډوي جمعه تنځ ته په ټی مناسب وکه چې د سحر ته نېجدي وخت او دغه طریقه باندې خوره د شو لکه څاک مخې ماوي کوي چې د باز مؤذنين او موليان د وښنه مخکې روجبندۍ بخلقوبندۍ او ځانوی نو د بدعتي کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم شوې یو حدیث کیدی سي راځي دوه اذان وبویل کېدو یو اذان به بلال وي او دوی مزان به عبد الله ابن ام مكتوم وي نو د دوی مزان د سحر د پاره دی دغې مخکې چې کوم اذان دي تجويد د پاره دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم شوې وإن بلالاً يؤذن بليل بلال دش په اذان کويره فكلو واشربو نو خراک او څخاک کوي حتى يؤذن ابن ام مكتوم ترديچه عبد الله ابن مکتوم ازانو دا هغه وخت پوری خراک کوي دئني دی ویلی چې خراک لخصت مخ کې بن کوي او دئني دی ویلی چې بلال د اذان سره خراک او کیږي چې هغه لک مخ کې الذي ايت سيدنا داكارجي پیغمبر صلی الله عليه و آله وچ ازانته نشدي پېشمنه وکي ازانته نشدي پېشمنه وکي ام ان سلمان ابن عامر الضبي رضي الله عنه بو وان سلمان ابن عامر الضبي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا افطر احدكم فليفطر على تمر فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان والحاكم حديث سلمان ابن عامر الضبي رضي الله عنه برسل صلى الله عليه وسلم رواية روري سلمان ابن عامر الضبي يدنم سلمان ده ابن عامر ابن اوس ابن حجر الدبي صحابی ده معاویا رضی اللہ عنہ په خلافت کې وفات شوه دوی چی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده اوس دی حدیث کې دا مسله ورو دي چې رو جماعت به په سب باندې کې which اذا افطر احدكم فليفطر على تمر تاسو کې شکرو جماعت کې نور جماعت دي په کجوري شرکې فإن لم يجد فليفطر على ما أو ككجورة وتميلون شنو بوبوس فإنه طهور زكاة دا خبا كوالكي رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان والحاكم دا هديسي امام ابو داود هم را وړي دی امام ترمذي امام نسائي امام ابن ماجه امام ابن خزيمه امام ابن حبان امام حاکم امام محمود طول را وړي دی ها سنت کیسنه سه اختلاف شتي خو سي خبر دري چې دا حديث صحيح دي ان شاء الله دا صحيح حديث دي خو شي دلته مونږ شب دا و چې امام ابن حجر دا حديث د دې پېشمنۍ د حديث نه مخک را وړي وي سم خیال ولې زګی چې مخ کې درو جماعتي مسله بیان شوه چې رو جماعتي کی تایید کوي به پکې د پښمنی مسله راو اوس به د رو جماعتي مسله راو دینکړه د حدیث الټر ورو نو ټول مسله په یو ځایږي چې رو جماعتي کی تایید کوي او په دې باندې کوي نو سنت طریقه دا ده یا د کې سنت طریقه دا ده چې کجوره استعمال کړي شي پرو جماعتي کې تازه کجوري ک تازه نه نبي عامي کجوري او ک غمن نه نبي اوبا حديث په دې باندې دشتي د انس بن مالک رضی الله عنه حدیث تکنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات قبل ان يصلي پیغمبر صلی الله عليه وسلم په تازه کجورو باندې رو جماعتوله فإن لم تكن رطبات فعلى تمرات كتعزك جريبي بني بي بي عام كجوري استمالك كلي فإن لم تكن حسا حسوات مما ما. جريبي نبيا بي وبا يسوغ تو وبو وشكي من سنة طريقه دادا تشك بسى ها تزا ولي تزا تزویلی سانه خبره كله رجومات دې نه نه تزف د دې کیږي پسته ای او می دې از می نرم فرغت ها خو دې سن کیږي لا کوس د جيمي موس هم دې جيمي پوموسن کی, کی تزکی جوري نه نبیا به پتمرات باندې کې کی امی کیجوري اگر کوخ کی پټیر شوی دغه غني نوبيا پس باندې پوبو باندې پیغمبر صلی الله عليه وسلم فإنه طهور وی دا ووبو پاکول کی وباسي چې پاکي مېته پاکي کل مې پاکي او بل د دېنه د ګردي د روجي د لا سپکي یعنی وچواله پکره غلې دینم لګو چې شي د ګردیم لګي و چې شي نو چې دا وبې ورشي دا وبې ورشي نو هغه مې دم سپای شي کول مېم سپای شي ګردیم پارم شي ینيتم پېدو ورشي سبحان الله وښه ډاکټرانو ګره د خبري به یې پیغمبر صلی الله علیه و احکی بیان کړو و اس ګره ډاکټرانو دا وی وی په هر او بسکه ډېر فائدور کړی په د هروبسکه د ډیره ګټه ورک یو روایت د عوام خلکو په دې فیسبوکونو په دې ځینو کې چلی ویږي پیغمبر دینه منه کړې دي چې په نه هروب وبنسکی نو هغه د سې روایت ته چې باغي چې ما ادنی شي کېږي کمزور روایت دی کمزې راوړی نو دا کوم باځ دا کمزورې روایت کتابونه راو بشو نشر کید غوېت کمزورې سیدی کتابونه ګره له کتابونه ګوډه یی کتابونه ګر شراح یو بسی بلکې ډاکټرانه وی وی د پنهر بندو بوسه سړي مفيد دي د پیغمبروي که فین اوطور پاکول کې د میډی په دی دیوال پوری چې سنختی میډی چې رقم دیوالو نه غیر چې په ر په دی پورې چې سنختی 1300 کوم خورا کې اگر دی ابوسره صفاشی تلشن د کجورچې له الله اکبر په دې کې دي ډیره فائده کوي د کجورسی وګي او د انسان د روحې نیو سره کمزورې شي نو چې اولنې خوراک د خوګوکی نو طاقت وټمې لوشي او بلده خوږ شي چې ولدي می د دې تلشی مسوکې نو به په سکه نور پراک راځي سیده ځکه پیغمبر صلی الله علیه و سلم ما شومان نو تم په خوله کې اول به کجوره په خوله خونه کې وځوي لږه به یوته په خوله کې راځکاو دا چې ما شوم دي می د دې تلشی هغه کجوره لاړې وش و خمن سر ختم شو بالکل آخري ځای کې مونه ما وتاه څه فائدې بن کلی چې کجوري د خورا کو څه فائدې دی له وکه حضر شما قربان شرم د پیغمبر صلی الله علیه و سلم نه ولله د ورځې زمو حشر د قیامت په ورځ وک چې د مسلمان ته په وکه باندې کړي بل د مسلې د کوي چی د دین علاوه په هر شی باندې رو جماعت کی همدنګ سونه طریقو د موږ سوې سونه طریقہ دا پورتنه اکثر په ابزابې روي یوه نیم ګډ په ورشي په ابزاباید او شکزیر پکوري روي او شک سموسي روي نه د تمروکړو صحیح درو جماعت او شو په سونه طریقې خلاف کوي تای زکه جوړه کني عامه ک جوړه یا ووبه هغه نه په بیر نور خوراک کا په دې باندې به اکتفا وکړو د سیمنګ پوره کړو الحمدلله د ولا شادي سونا سبب ان شاء الله د ابو هريره رضی الله عنه حدیثو شروع کوو چې په کې د وې سال مسله بین شوی ده د اوګدی روجی مسله او پسینور حدیثونه په سیم بنوبیا الذي منګه بقران هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.